بسم الله الرحمن الرحیم درانو لیدون کو پاس سلامونو او نیکو هیلو مو هر کلی کوم پام را گرزوم د دې محل خبرونو ته په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سر ټکی په افغانستان کې د ویرونکو بشری وضعیت په اړه د ملګرو ملتونو اندېښنه پرون چې افغانستان ته راغلم په چټکۍ سره مزار ته لاړم ځکه افغانستان یو لوی هیواد دی او بېوزلي نه یوازې د ښار په مرکز بلکې په ټول افغانستان کې ده سبا ته په چین کې د افغانستان په محور د ګاونډیو هیوادونو د استازو د غونډې جوړېدل د افغانستان په اړه د ګاونډیو هیوادونو اندېښنې مطرح کړو او افغانستان د خلاص سیاسي فضا د رامنځته کولو لپاره وهڅوو د افغان نجونو لپاره د ښوونځیو په پرانستلو د بښنې د نړیوال سازمان ټینګار د پوتین له واکه په لرې کېدو په هکله له خپلو څرګندونو د جو بایډن ننګه او له هېواده د وتلو سوداګرو د بېرته راستنولو هڅه دا هم بشپړ خبرونه از عبدالصبور رؤوفیم د ملګرو ملتونو د پراختیایي پروګرام عمومي رئیس په دو ورځني سفر کابل ته راغلی دی هغه وایي چې په افغانستان کې بشري وضعیت ویرونکي حالت ته رسېدلی ده هغه په وینا د افغانستان نوي په سلو کې وګړي د فقر تر کرښې لاندې چې تر ډېره افغانې میرمنې له دې وضعیته کړېږي شاملې دي د اسلامي امارات نه غوښتنه کړې ده چې څومره ژر نجونو لپاره د ښوونځیو دروازې پرانیسي او د نجونو متوسطو او لیسو د دروازو د تړلو په هکله خپله پرېکړه بیرته واخلي د ملګرو ملتونو د پراختیایي پروګرام یا یو این ډی پی عمومي مشر د افغانستان وضعیت له نږدې څاري نوموړي په کابل کې یوې خبري غونډې ته وویل چې د افغانستان اقتصادي وضعیت د اندېښنې وړ دی او په سلو کې نوي افغانان د فقر تر کرښې لاندې ژوند کوي پرون چې افغانستان ته راغلم په چټکۍ سره مزار ته لاړم ځکه افغانستان یو لوی هیواد دی او بېوزلي نه یوازې د ښار په مرکز بلکې په ټول افغانستان کې ده پرون مې له دېرشو څخه تر څلوېښتو پورې ښځې ولیدلې چې په بحران کې وې د کورنیو پالنه او د هغوی اقتصادي وضعیت خورا خراب و نو موږ هڅه کوو چې دا ستونزې د کار په ورکولو سره حل کړو د ملګرو ملتونو دغه چارواکي پر نړیوالې ټولنې غږ کړی چې د افغانستان وضعیت درک کړي او له افغانستان سره خپلو مرستو ته دوام ورکړي زه له ټولو غواړم چې د افغانستان وضعیت درک کړي او د دې هیواد له خلکو سره بشري مرستې زیاتې کړي څو د دې هیواد د بېوزلو خلکو ژوند وژغورل شي د ملګرو ملتونو چارواکي وایي نوی حکومت باید د نړیوالو مرستو د دوام لپاره له نړیوالې ټولنې سره پر خپلو ژمنو عمل وکړي ښاغلی شتاینر په اسلامي عمارت غږ کوي چې تر شپږم ټولګي پورته نجونو ته ښوونځي پرانیزي چین با سبا د افغانستان په اړه د دوه ورځنۍ سرمشریزې کوربه وي د چین د بهرنیو چارو وزارت وایي غونډې ته د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران او استازي بلل شوي چې پر بشري مرستو به ډېر تمرکز وکړي د دغې سرمشریزې کوربه د چین د بهرنیو چارو وزیر وانګ یی دی او د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیرخان متقی به پکې ګډون وکړي د قطر او اندونیزیا د بهرنیو چارو وزیران هم غونډې ته د ځانګړو میلمنو په توګه بلل شوي دي بیجنګ سبا د افغانستان په اړه د یوې مهمې غونډې کوربه دی د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران غونډې ته بلل شوي دي د دې غونډې مشري به د چین د بهرنیو چارو وزیر کوي د چین د بهرنیو چارو وزیر وایي په دې غونډه کې به له افغانستان سره پر بشري مرستو ډېر تمرکز وشي موږ هیله من یو چې د افغانستان او ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو د خبرو په کوربهتوب به وکولی شو د افغانانو ستونزې او غوښتنې په ښه توګه درک کړو د افغانستان په اړه د ګاونډیو هیوادونو اندېښنې مطرح کړو او افغانستان د خلاص سیاسي فضا د رامنځته کولو لپاره وهڅوو د منځلارو کورنیو او بهرنیو پالیسیو د تعقیبولو او تروریزم سره په اغېزمنه توګه د مبارزې لپاره یوه جامع پالیسي به هم جوړه کړو
د افغانستان له لورې په دې غونډه کې د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی ګډون کوي. کابل له ګاونډیو هیوادونو څخه هیله کوي چې د افغانستان په وړاندې د خپل ګاونډیتوب مسؤلیت پر ځای کړي. ما امیدوار هستیم فرصت های ایجاد شود تا کشورهای همسایه بتوانند در قبال افغانستان گام های بیشتری، خوبتری و جدیتری بردارند. کارپوهان هم په دې باور دي چې دا غونډه د اسلامي امارت په رسمیت پیژندلو لپاره یو بل ګام کیدای شي. دا د افغانستان لپاره ښه زیری ده، ګټور خامخا تمامي. خو دوه شی موږ به هېر نه کوو. یو دا چې دا هېوادونه چې راټولېږي دا خامخا خپلې ګټه سره لري، د دوی ګټو ته باید موږ پام وکړو. دوهم، که افغانستان چېرې یو معیاري حکومت جوړ نه کړي او حقوقي نظام سر نه وړه سرپرست ادارې نه تېر نه شي او نړیوالو شرایطو ته غاړه کېنږدي، دا غونډې هسې د افغانستان لپاره فرصتونه ضایع کول دي. په چین کې د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د غونډې ترڅنګ به د پنج شنبه په ورځ د روسیې، پاکستان، امریکا او چین د استازو په ګډون بله غونډه د افغانستان پر وضعیت تمرکز وکړي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د بشري چارو مرستیال مارتین کریفتیس په یوه ټویټ کې په افغانستان کې د خوارځواکو ماشومانو د وضعیت په اړه اندېښنه څرګنده کړې ده. دی وایي چې ښایي ډېری شمېر خوارځواکه ماشومان مړه شي. د روغتیا وزارت چارواکي د خوړو د خوندیتوب د نشتوالي له امله وایي چې څه کال د تغذیې د ناروغیو د زیاتېدو خبر زیات شوی دی. په افغانستان کې د بشري چارو لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال مارتین ګریفیتس په یوه ټویټ کې په دغه هیواد کې د خوارځواکو ماشومانو د وضعیت په اړه څرګندونې کړې دي. افغانستان ته د خپل سفر په پایل کې د ملګرو ملتونو دغه چارواکي په کابل کې د اندرا ګاندی د ماشومانو له روغتون څخه لیدنه وکړه، چیرې چې په خوارځواکۍ اخته ګڼ ماشومان پکې بستري دي. د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال ویلي دي چې کیدای شي په خوارځواکۍ اخته ماشومان مړه شي. د یو شمېر ناروغو ماشومانو په لیدو زه دومره حیران شوم چې په الفاظو یې نشم ویلی. د روغتون چارواکو راته وویل چې یوازې پرون درې ماشومان د خوارځواکۍ له امله مړه شوي او دا د اندېښنې وړ خبره ده. له بلې خوا د افغانستان د روغتیا وزارت چارواکي د هیواد له 34 ولایتونو څخه په 28 ولایتونو کې د جدي خوارځواکۍ او تغذیې د ناروغیو د زیاتوالي خبر ورکوي او وایي چې په افغانستان کې څه باندې 3.5 میلیون ماشومان د تغذیې او طبي مرستو ته سخت اړتیا لري. واقعیت افزایش داشتن و ما تانستیم عرضه خدمات از بیشتر بسازیم. قسمی که از شروع سال 2022 تا فعلا ما تانستیم در حدود 333,230 نفر از طفلایی که اینا با سوی تغذیه متوسط بودن برشان عرضه خدمات صورت گرفته و برای در حدود 233,161 طفلی که اینا با سوی تغذیه شدید مصاب بودن در سر تا سر افغانستان در تمام مراکز صحی ما بر از اینا عرضه خدمات صورت گرفته. خوارځواکي د ماشومانو د روغتیا تر ټولو خطرناکه ناروغي ده. ډاکټران په دې باور دي چې د خوارځواکۍ اصلي لامل ناسمه تغذیه، د خوړو د خوندیتوب او د کافي خوړو نشټوالی دی. زموږ چې د اوس د اقتصادي وضعیت زموږ په ملک خراب دی، دا هم دغه د تېر شلو کالو د اشغال نتیجه ده چې موږ ته زموږ اوس ټول خلک بدبخته شوي دي او په فقر کې ژوند کوي. په همدې حال کې د ملګرو ملتونو مرستندویه کارکوونکو خبرداری ورکړی چې په افغانستان کې د خوارځواکو ماشومان شمیر مخ په زیاتېدو دی او د سره صلیب د نړیوالې کمیټې مشر خبرداری ورکړی چې د افغانستان د اقتصادي سقوط په نتیجه کې به احتمالي بشري ناورین رامنځته شي. دا بخښنې نړیوال سازمان له نړیوالې ټولنې غوښتي چې له اسلامي امارت سره په خبرو کې دی د افغانو ښځو او نجونو د حقونو په مسالې کې جدي اوسي. دا دې سازمان د سویلي اسیا مسؤول اداره زنجونې له شپږم ټولګي پورته زده کړو څخه محرومول د زده کړې له حقه ښکاره سرغړونه بولي او وایي دا مسله د میلیونونو افغان نجونو ژوند باندې اغیز کوي. خو اسلامي امارت د ښوونځیو بند پاتې کیدل د هیواد کورنۍ موضوع بولي. په افغانستان کې د نجونو د ښوونځیو بند پاتې کیدلو په تړاو د اندېښنو دوام، خو دا ځل د بخښنې نړیوال سازمان په تازه مورد کې له نړیوالې ټولنې غوښتي چې د اسلامي امارت له چارواکو سره خبرو کې د ښځو او نجونو د حقونو موضوع جدي ونیسي. د
دغه سازمان دارنګ لشپګم ټولګي پورته زده کړو څخه د نجونو محرومول د زده کړې له حق کارا سرغړونه بولی او وای دا مسأله د میلیونونو افغان جنو ژوند اغیزمن کوي. د بخښنې نړیوال سازمان له نړیوالې ټولنې غواړي چې د طالبانو له لوړپوړو چارواکو سره د مذاکراتو په ترڅ کې د تحصیل په برخه کې د ښځو او نجونو د حقونو موضوع جدي ونیسي. طالبان باید له لا ډېر ځنډ پرته د هر عمر نجونو ته اجازه ورکړي چې ښوونځي ته ولاړ شي. له و میاشتو راهیسې چې اسلامي عمارت واک ته رسېدلی د افغانستان په ډېرو سیمو کې له شپږم ټولګي پورته ښوونځي د نجونو پر مخ تړلي وو. کارپوهان وایي د دې لړۍ دوام به د نجونو پر رواني وضعیت منفي اغېز وکړي. نباید مانع علم و معرفت شد و نباید مانع آموزش و پرورش جوانان ما و خصوص زنان و دختران شد. خو اسلامی امارت وایی چه ده خوانزه و مسئله کورنای ارخلری او پا ده اره هر دول بحرنای چرگنده بنه ده افغانستان پچارو که لاسوهن بلل که دایشی. امارت اسلامی من حیث یک نظام مسئول در برابر مسائل داخلی کشور گامهای را برمی داره که با مطابق منافع و فرهنگ کشوری حکومه باشه. لټولو اندېښنو سره سره لا ښکاره نه ده چې اسلامي عمارت به له شپږم ټولګي پورته ښوونځي کله د نجونو پر مخ پرانیزي. دا پاسپورتونو عمومي ریاست وایي چې دا نوې اونۍ له پیله به دا پاسپورتونه د ویش بهیر په عادي ډول پیل شي. دا د ادارې ویاند وویل چې غوښتونکي اوس کولی شي چې دا پاسپورت آنلاین غوښتنه وکړي. په همدې حال کې د دې ریاست مسؤلینو د شپږو جعلکارانو د کمیشنکارانو د نیولو خبر هم ورکړی دی. چا په وینا یې له خلکو یې یو تر دوه زره امریکایي ډالر اخیستي او د اسنادو په جال یې لاس پورې کړی و. د پاسپورت ریاست مسؤلین وایي چې د پاسپورت غوښتونکو لپاره نوې اسانتیاوې برابرې کړي دي. د پاسپورت عمومي ریاست زیاتوي د وري میاشتې له شپاړسمې به د پاسپورټونو د ویش بهیر په عادي ډول پیل شي. د دې ادارې د ویاند په وینا غوښتونکي اوس کولی شي په آنلاین بڼه د پاسپورت غوښتنه وکړي. د حمل په شپاړسم تاریخ نه وروسته انشاءالله په مرکز او په ټولو ولایاتو کې به آنلاین پرمې خلاصیږي او دا پروسه به عادي حالت ته راګرځي چې په مرکز او ولایاتو کې به ټول د آنلاین طریق نه پرمې اخلي. د روزانه به تر 3000 پورې مرکز کې اجرات کیږي او همداشان به د گنجایش او د طاقت مطابق به په ولایاتو کې اجرات کیږي. د پاسپورت چارواکي وایي یوازې پرون یې شاوخوا 6500 کسانو ته پاسپورټونه ویشلي او هغو ناروغانو ته لومړیتوب ورکوي چې په کور دننه یې درملنه نه کیږي. چې دا ذهنیت هم عادي شي چې دا ذهنیت عام ده چې افغانستان کې علاج نسته او تشخیص نسته. نو د دې ذهنیت د ختمولو دپاره موږ هغه کسان چې ډاکتران ګوري چې دلته تشخیص کیږي هغو ته پاسپورټ نه ورکول کیږي او هغه کسان چې مریضان وي او اسناد ولري هغه کتل کیږي، دقیق کتل کیږي، وروسته له کتلو نه هغو ته پاسپورټ اجرا کیږي. د همدې ریاست چارواکي وایي پرون یې شپږ کسیزه ډله نیولې چې جعلي اسناد یې جوړ کړي او د پاسپورټ له هر غوښتونکي څخه یې له یو تر 2000 امریکایي ډالرو اخیستي وو. پول گرفته بودن و کار از اینا رو نکده بودن و کار از یارا جل کده بودن. امضای رئیس پاسپورت جل کرده بودن، تاپ پیش از اینا بود در مقابل 1000 دلار برای هر کدام از یا احکام جل گرفته بودن. خوشبختانه اینا همشان دستگیر شد و به پنجه قانون سپرده شد. و فریبکارا و جلکارا ایره فریب دادن و جلکاری کردن و ما از مدیریت جنایی استخبارات پاسپورت بسیار تشکری میکنیم چون هم مال ما به دست ما آمد، هم پیسه ما به دست ما آمد، هم تذکره ما، هم شکر فضل خدا هویت ما اف شد دوباره. د پاسپورت ریاست چارواکي زیاتوي تر اوسه یې له 200 ډېر کسان د جعلي اسنادو او کمیشنکارۍ په تور نیولي او له هیوادوالو یې غوښتي چې د پاسپورټونو د ترلاسه کولو لپاره کمیشنکارانو ته ورنه شي. په ننګرهار کې چارواکي وایي پاکستان ته د 24 میله سپکو او درنو وسلو د قاچاق مخه نیولې. ختیځ کې د 201 خالد بن ولید قول اردو مسؤلین وایي چې د وسلو د قاچاق په تور یو تن نیول شوی چې د معلوماتو له مخې غوښتل یې یاد وسلې پاکستان ته قاچاق کړي. نور جزئیات د محمود نعیمی په دې رپورټ کې. د ننګرهار امنیتي ځواکونو پاکستان ته د وسلو د قاچاق مخه نیولې ده.
په ختیځ کې د 201 خالد بن ولید قلوردو ویان مولوی وحید الله محمدی وای طالب ځواکونو 13 ورځ سهار د ننګرهار د دور بابا ولسوالۍ اړوند بیربورې سیمه کې پاکستان ته د سلور دشمل سپکو او درنو وسلو او یو شمېر نورو مهماتو د قاچاق مخنیوی کړی دی. نوموړی وایي د دې وسلې د قاچاق په تور یو تن نیول شوی. د ختیځ زون د 201 خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه قلوردو د عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه درېمې فلیلیوا دوهم کنډک اتلو مجاهدینو په ننګرهار ولایت په دور بابا ولسوالۍ په بیربورې سیمه کې سلور دېرش میله سپکې او درنې وسلې ګڼ شمېر مهمات او نظامي تجهیزات او یو قچغبر کشبه او ترلاسه کړل. که څه هم اسلامي امارت وایي هېڅ چا ته اجازه نه ورکوي چې له هېواده وسلې بهر قاچاق کړي، خو لیدل کېږي چې ځینې کسان د وسلو د قاچاق هڅه کوي. خلک له اسلامي امارت غواړي چې په ډیورنډ کرخه خپل امنیتي تدابیر ډېر کړي او د وسلو د قاچاق مخه په کلکه ونیسي. خلک وایي چې وسلې د افغان ملت مال دی او باید په کلکه یې ساتنه وشي. د اسلامي امارت د سرتیرو څخه موږ قدردانی کوو چې د دغه سې قاچاقو مخې نیولې او په راتلونکي کې هم ترنه تقاضا زموږ داره چې مخې ونیسي، ځکه دا ملي شتمني ده او په دې باندې د هېواد هر وګړی خفه کیږي او دوی باید خپل سرحدات یعنی بارډر قوي کړي چې په راتلونکي کې داسې یو قاچاق مخه ونیول شي. امنیتو سره هم ټینګیږي، بل د بیت المال مخنیوی کیږي. د دغه سې پیښو مخنیوي لپاره دولت مکلف دی چې دغه سې پیښو مخنیوی وکړي. تر دې وړاندې په ننګرهار او یو شمېر نورو ولایتونو کې هم د اسلامي امارت ځواکونو له لورې پاکستان ته د داشن وسلو د قاچاق مخه نیول شوې وه. بهر میشتو افغانانو په کندهار کې یو لومړنی ښوونځی او د حرفوي زده کړو یو مرکز پرانیست چې زده کوونکي به وړیا زده کړې پکې کوي. دا د ښوونځي او حرفوي زده کړو دا مرکز مسؤلین وایي چې هڅه کوي دا ښوونځی وروسته له لومړي ټولګي څخه منځني ته لوړ کړي. له هېواد څخه بهر افغانانو له لورې په کندهار کې د بېوزله او بې سرپرسته ماشومانو او هغه ښځو لپاره چې اقتصادي حالت یې خراب او د کور سرپرستي ورپه غاړه ده، یو وړیا لومړنی ښوونځی او د حرفوي زده کړو مرکز چې کمپیوټر او خیاطي پکې ښودل کېږي پرانستل سو. د حرفوي کورس او ښوونځي زده کوونکي له هېواد څخه بهر افغانانو مننه کوي چې دوی ته یې د وړیا زده کړو زمینه برابره کړې ده. زدکړې زمينه برابره کړې ده. موږ په شهر او هیواد کې داسې ډېرې خوندې سته چې د اقتصادي ستونزو سره لاس او ګرېوان دي. خوند نیکمرغه ده دې زده کړې په واسطه کولای شو چې له یو طرفه د خپلې کورنۍ سره همدارنګه مالی برخه کې همکاري وکړو. خو د دې حرفوي کورس ګډونوالې پر اسلامي امارت ځخ کوي چې د دوی د لاسي صنایعو لپاره مناسب بازار او مارکیټ پیدا کړي. اسلامي امارت زما غوښتنه ده چې باید موږ ته داسې مارکیټینګ یا بازارونه جوړ کړي، ځکه چې ډېرې کوډیانې خوندي شته چې هغه کارونه یې زلي و، مګر داسې زمینه نه تر تمه شاید شوي چې هغه خپل شی جوړ کړي په بازار کې ومومي، ځکه چې هر شي لپاره هر مارکیټینګ ته مګر د دې لپاره داسې زمینه د خوند لپاره نه ده مساعد شوي. د دې ښوونځي او ښوونیز مرکز مسؤولین وایي هڅه کوي تر څو د وړیا خدماتو ته نوره هم پراختیا ورکړي. دا ځای چې موږ خلاص کړی دی خاص د هغه کسانو لپاره دا کړی دی چې اعتمان دی بې وزلې بې کسه یې سره زیاتره دولتي د مکاتبو کې یا سنټرو کې درسونه نه وه، نو زیاتره د غریبان بې وزله کسان چې به وه یا به تعلیم څخه بې برخې پاته وه سره او د والدین به هم دومره پاس نه وه پوره فرض ځکه په یو فامیل کې چې مثال 15 یا شپږ کسه کوشیان به وه تجدې ځي زده کړې ترلاسه کړي، نو د میاشتنۍ فیس به کم از کم 300 وه. یادونه وړ ده چې دا مهال په کندهار او شاوخوا ولایتونو کې د تیرو شلو کلونو جګړو له امله زیات شمېر کورنیو خپل د کور سرپرستان په جګړو کې له لاسه ورکړي او زرګونو کونډې د خپلو کورنیو لپاره د ډوډۍ پیدا کولو درون مسؤلیت په اوږو وړی. دغه راز د تیرو جګړو له امله ګڼ شمېر ماشومان له زده کړو بې برخې پاتې سوي دي. پاتې ورو دریو میاشتو کې صد پاسه وزرو اړو کورنیو دا کندوز لا طبي پیښو سره د مبارزې ادارې لخوا بشري مرستې ترلاسه کړې دي، چا د چین، قزاقستان او ترکمنستان په همکارۍ بېوزلو او اړمنو کورنیو ته د ویش بهیر یې دوام لري. خو په دې ولایت کې یو شمېر اړمن خلک دغه مرستې د خلکو اقتصادي ستونزو د هواري لپاره کافي نه ګڼي او غواړي چې د کار زمینه ورته برابره کړي. تقریبا په حدود کې
د څکم یا درېسه او یا 200 کم وزره کورو سره موږ کومکونه کړی دي چې هغه د داخل د شهر دی او د مختلفو ولسوالۍ دي څنګه باندې مکړه د ولایت په مشوره د وزارت سره په مشوره. کرا پیسې را باندې تروسه پاتې دي برق بیل تروسه را باندې پاتې ده ولا کمی تاویل کړي همې مردمې کې همې کومه کار راهی میکنن بهدر عقلن برای مردمې غریب بیچاره ای که میکنن بهدر موساد میکنن هر کسی میکنن بهدر مشي بجاو وجه احسان بهدر شرکت ها را بسازه غریب و غرابات بهدر در نظر بگیرن دی گزاره اما تنان غریب مظلوم بیچاره کی گزارش میشه از موساد از دولت اسلامی امارات میخوایم که یک موساد ما مردم مراجعه کنه همې غریب و غرب ما 5 متر 2 متر مقصد کار ما معلوم باشه مشخص. بهرنی خبرونه هم لرو خو تر یوې لنډې دمې بیا هم خر اغلاس ده هم سولن بهرنی خبرونه. د متحده ایالاتونو ولسمشر جو بایدن وویل د خپلو هغو څرګندونو په خاطر بخنه نه غواړي چې ویلی وو د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په واک کې نشي پاتې کېدای خو ښاغلی بایدن په دې ټینګار وکړ چې د څرګندونو اساس یې د اخلاقي قهر څرګندول وو او دا چې په روسیه کې د رژیم بدلون نه غواړي. جو بایدن په سپینه ماڼۍ کې خبریالانو ته وویل دا شان خلک باید په هیوادونو حکومتداري ونه کړي خو دا چې کوي په دې معنا نه ده چې زه مې خپله غوسه نشم څرګندولی. د امریکا ولسمشر جو بایدن د پولانډ په پلازمینه وارسا کې شنبې د مارچ په 26مه د وینا پر مهال په اوکراین کې جګړه د مسکو لپاره ستراتیژیکه ناکامي وبلله او تر څنګ یې دا هم وویل چې د خدای په خاطر نشي کېدای دغه سړی واک کې پاتې شي. خو د سپینې ماڼۍ یوه چارواکي وویل ښاغلی بایدن په روسیه کې د ښاغلي پوتین په واک کې د پاتې کېدو او یا په هغه هیواد کې د رژیم د بدلون په هکله خبرې نه کولې. د ولسمشر جو بایدن د څرګندونو خلک په امریکا کې دننه او آن یو شمېر اروپایي متحدین حق پک کړي وو خو ښاغلی بایدن په سپینه ماڼۍ کې دا نظر رد کړ چې ګواکې د هغه د څرګندونو له کبله د اوکراین پر سر د غرب او روسیې کړکېچ لا ډېر شي. هغه دا راز ویلي وروستی څه چې غواړم یې د روسیې سره په ځمکې کې جګړه کول او یا اټومي جګړه کول دي. ولسمشر بایدن د څرګندونې په داسې حال کې کړي چې د متحده ایالاتونو د دفاع وزارت یوه جګپوړي چارواکي ویلي په اوکراین کې روسي ځواکونو خپل تمرکز له پلازمینې کیف څخه د دې هیواد ختیځو برخو ته اړولی. د پاکستان لومړی وزیر عمران خان ته د پاکستان پارلمان کې د باور رایې ترلاسه کولو لپاره غونډه د مارچ تر 1.3 ځنډول شوې او پلازمینه اسلام آباد کې د اپوزیسیون ګوندونو اتحاد یا پی ډی ایم غونډه هم پای ته ورسیده. د جمعیت علما اسلام ګوند مشر مولانا فضل الرحمن په خپله وینا کې د غونډې ختمولو اعلان وکړ. د یادونې وړ ده چې دې غونډې ته د پاکستان له بېلابېلو سیمو سیاسي فعالان د لاریونونو په بڼه راغلي وو. مولانا فضل الرحمن غونډې ته وینا کې لومړی وزیر عمران خان مخاطب کړ او وی ویل زموږ لاس ستا ګریوان ته رسېدلی اوس ځان نشه ژغورلی. بل لور ته واکمن تحریک انصاف ګوند د باور رایې ترلاسه کولو لاړ کې د پاکستان مسلم لیګ قاف ګوند ملاتړ ترلاسه کړی خو د بلوچستان یوه بل اتحادي ګوند بلوچستان عوامي پارټي له تحریک انصافه خپله لاره بېله کړې ده. د اپوزیسیون یوه مشر شهباز شریف وایي د دې ګوند څلور پارلماني غړي به د عدم اعتماد تحریک کې د دوی ملاتړ وکړي. بل لور ته د پاکستان د پخواني لومړي وزیر میا نواز شریف لور او د پاکستان مسلم لیګ نون ګوند مشر مریم نواز د اپوزیسیون ګوندونو غونډې ته وینا کې ادعا وکړه چې لومړي وزیر عمران خان د پارلمان غړو د باور ترڅنګ د خپلو ګوندي ملګرو باور هم له لاسه ورکړی. اقتصادي خبرونه هم لرو خو تر یوې لنډې دمې وروسته. بیا هم کر اغلاس دا هم دا اقتصاد کرده گرن. د افغانستان دا سوداګرو او پانګوالو ټولنه وایي چې هڅه کوي له هیواد نه تللي سوداګر بیرته هیواد ته راولي چې دا هیواد په اقتصادي فعالیتونو کې ونډه واخلي. د افغانستان د اقتصاد وزارت مسؤلین وایي چې د داسې ټولنو جوړېدل کولی شي د هیواد په اقتصادي ودې کې اغیزناک تمام شي.
د افغانستان د سوداګرو پانګوالو ټولنې خپل فعالیت پیل کړی. د دې ټولنې مسولین وایي هڅه کوي تر څو د پانګوالو ترمنځ همغږي زیاته او هغه پانګوال چې غواړي بیرته هیواد ته راشي دوی به ورسره اړیکه نیسي او د پانګونې لپاره به یې هڅوي. هغه هیوادوال هغه سوداګر چې له موږ نه خفه دي موږ به ورزو پکې په خارج کې دي که په داخل کې دي هغوی سره به همنګي کوو، دعوت به ورکوو، ترغیب به ورته کوو. دا سوداګرۍ او پانګونې خونی مرستیال هم د دې ټولنې د جوړېدو هرکلی کوي او زیاتوي چې د داسې ټولنو زیاتوالی د سوداګرو د یووالي او د اقتصاد په پراختیا کې مهم رول لري. د صادراتو پرمختیا روانه ده. تقریبا موږ سږ کال په سلو کې 40% موږ د صادراتو ابزود لرو چې مهم اقلام لکه زموږ وچه میوه، تازه میوه او مهم شی چې دی هغه زموږ د غالیو په صادراتو کې به حد زیات زیاتوالی راغی. د اقتصاد وزارت مسولین وایي چې د سوداګرۍ قانون، د فقر سره د مبارزې قانون او د پانګونې د جذب قانون یا تر څېړنې لاندې نیولې تر څو په هیواد کې اقتصادي فعالیتونه پراخ کړي او د هیواد په کچه د خصوصي سکتور په وړاندې شته ستونزې هوارې کړي. و ما در وزارت اقتصاد تلاش میکنیم که قانون تجارت، قانون سرمایه گذاری و قانون کاهش فقر یا فقر زدایی و همچنین قانون کار به گونه مورد بازنگری قرار بگیرد. دغه تاجر دا چې د نن دلته وعده کوي، دلته پنګونه کوي، دا د بهر ته نه وړي، دا دلته په خپل وطن کې آبادی و پنګه واچوي. او د دغه اوس هم د افغانیو په وړاندې د بهرنیو اسعارو بیان. اوس هم د هوا د حالاتو وړاندوینه. غواړی دا نور مهم خبرونه وګوري او ولولې آریانا نیوز ډاټ ای ایف ته ورشئ او همداراز د آریانا نیوز نورې ټولنیزې پاڼې وڅارئ. په آریانا کې په همدې سره خبرونه پای ته رسېږي. له ملتیا مو منندوی یم. په لنډو شیبو کې په آریانا نیوز کې بېرته راګرځو. ملتیا مو وکړئ.